المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بحي العزيزية بالرياض يقدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، محترم ومعزز ورونو تيرا هبتك يعني بتيرا جلسك منغا دمان زود أهميت ببارك خبرك لوا فدي جلسة كبا إن شاء الله تعالى منغا دمان دا حكم دا حكم دا هاقا چا بيانا وچه توك منتريدي محترمو دا يودا سي مسألة مهمة أو خطيرة مسألة دا چه توك منتريدي نو دا غب بارك دا قرآن أو سنت سا حكم دا أو علماء كرام وحاقوة سا بيان كليدي محترمو توك چه قصدن منتريدي أو دمان زاد وجوبنا إنكار كي أو قصدن پريدي أو دا عقيدة چه منز واجب نده نو دا طول علماء كرام و پدي باند اتفاق ده د قران او د حديث پرانا کې چې دا سړی د اسلام د دایره نه بهر دی او په کوپر کې داخل دی په دې معنی باندې چې په دې سړی باندې خزه طلاق را اولاد او مسؤلیت دې سړی ته نشي ورکولې او ذبیحه دې سړی چې حلال نه ده او دارنګي محترم او دې سړی صدقه حج او روزه دا قابل قبول نه ده او کله چې وفات شي نو دا سړی د غسل کفن او دا بوته نشي ورکولې د مسلمانانو په مقبره کې به نشي ښخولې دویم هغه خلک دی محترمو چې مونږ پریدي د هغه په وجوب باندې اقرار کوي خو لیکن مشکل پکې دای چې د سستۍ د وجنه هغه مونږ پریدي او په هغه باندې استمرار کوي نو په دې کې د علمای کرامو اختلاف دی بعضې علمای کرام وایي چې د دې سړي حکم په شانته ده اولنی حکم باندې دی لکه د اسلام د دایرې نه بهر دی او په کفر کې داخل دی مطلب دا دی چې په دې سړي باندې ښځه طلاقه ده او دا سړي د ماشوم خپلو بچو مسؤلیت د دې سړي د لاس نه اغستلی شي او دا سړی چې دی ذبیحه یې حلاله نه ده ذبیحه یې حرامه ده منځ او دس او عبادتونه د الله په نظ باندې قابل قبول نه دي او کمل شو نو د هغه نه وروسته د مسلمانانو په مقبره کې به نه ښخیږي نو په دې سړي باندې وایي حکم د کفارو جاري کیږي او دویم نمبر مسلک دا دی محترمو هغه وایي چې نه دا سړی چې دی په کفر اصغر باندې دی کافر شو دی کفر اکبر ته درجې ته لا نه دی رسېدلی یو غټ عاصي او ګناهګار دی که چېرته دی وپات شو نو د خپل عمل مطابق به دې ته دغه ورکولی شي عذابه خو باقي محترم علما کرامو د اول قول او مسلک او مذهب والا ته ترجیح ورکړي ده ځکه د نبي علیه السلام احادیث په دې باندې شته دی نبي علیه السلام فرمایي ان بین الرجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاه په مابین د سړي او په مابین د کفر او د شرک پرېښودل د مانځه دي چا چې مونځ پرېښوده قطعا نو هغه دا دی کافر دی او چا چې مونځ کوه نو هغه مسلمان دی بل حدیث ته نبي علیه السلام فرمایي العهد الذي بیننا و بینهم الصلاة فمن تركها فقد كفر نو ددي احاديث و نصوص پرنا کی اول قول ته ترجیح ورکړي علماء کرامو محترم الله رب العزت دی مونږ او تاسو ته دا توفیق راکړي چې خپل جماعت په مان زمان دی فرض نه مان زمان دی مونږه اهتمام او التزام وکړو خپل ټیم باندې ادا کوو اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم.